زما نوم افتخار احمد دی. زه دې دکان کې تقریبا 32 کالونه کار کوم لګیا یم. القیوم میټل آرټ یعنی قیوم د دې آنرو مشر چې کوم هغوی د تانبې کار به کولو. نن نه که تاسو یو 40-50 کاله مخکې اورېدلي دا بازار میزګرا هم د دې په مسو په وجه دا بازار میزګرا مشهور شوی و. نو هغوی به زموږ مشر چې کوم دی هغوی به دلته بای هینډ کار کولو، لاس باندې به لوښي جوړول، یعنی 30-40 دکانونه به وو. هغې نه پس زموږ د مشر حاجي صاحب زوی حاجي سعید احمد هغه دا کار لږ نور دغه کو، ولې چې د هغه شوق و چې دا کار دی ختم نشي. نو تقریبا 32 سال سره زه هغوی سره کار کوم لګیا یم. زه هم د دوی دا دغه کولم لګیا یم چې دوی آبا او اجداد نه دا کار را روان کړی دی او د شوق په وجه دا کار ختمی نه. نو لہذا دا سیزونه یعنی د تانبې صادر چې کوم دی دا خو راځي مختلف ښارونو نه، بیا دلته صادرونو په شکل کې چې دا لوښي دغه صادر راشي نو دلته هر یو کاریګر خپل خپل صادرې وړي، نو هغې نه مختلف آیټمز جوړوي. مثلا ګلاس شو، چینک شو، چاټې، منګي، هر یو کاریګر خپل خپل آیټم جوړوي. هغې نه پس دا آیټم چې تیار شي نو دا 3-4 کاریګرانو لاس نه وځي. هغې نه پس دا ځي کلیګر لا، یعنی کلی کېږي. مثلا وګورئ تاسو دا ګلاس ګولګی دا دننه کلی شوی دی، دا کلیګر له ورځي. کلیګر نه پس راشي دلته واپس دکاندار لا، دکاندار پالش والا له ورکوي. پالش نه پس دا ایز ا سیلز حساب سره دلته خرڅېږي. 40 کاله مخکې به زموږ د پېښور خلکو یعنی اکثر د ښځو به خپل لوڼو نه دا جهیز حساب سره ورکول، مثلا چاټې، منګي، دیچکي، کوزه، ورځ تر ورځه د ګرانۍ په حساب سره او د نورو مختلف آیټمو سره یعنی سټیل، سلور دا څیزونه چې رالل نو د دې لږ رجحان مانګ کم شوی و. اوس نن سبا بیا د دې یو دوران را روان دی او راځي لګیا دی او راغې چې نن سبا هر یو ډاکټر ایز ا ډاکټر وایي لګیا دی چې دې کې تاسو خورئ څکئ دا صحت لپاره ډېر ښه دی. تانبه قدرتي چیز دی، دا جراثیم کش دی، جراثیم خپل طرف ته پرېږدي نه. او دا کار چې کوم دی زموږ د مشرانو نه را روان دی، تقریبا زما تر نیکه چې کوم و هغه به دا کار کولو. او دا په دې ګنټهګر کې مخکې زموږ د نیکه دوکان و ګنټهګر کې، او دلته به سیکانو کار کولو. هغه وخت کې د برطانیه دور و، تقریبا زما په حساب چې 100 کالو خبره ده چې دا زموږ د کار چې را روان دی زموږ په دې نسل کې 100 کال نه را روان دی. بیا چې زموږ څه وخت کې داسې رالو چې مشران دغه شو، زه یې راویستمه نو زما هغه وخت کې پلار وفات شوی و. بیا زما استاد جهانګیر نوم یې و، الله دې وبخي. بیا هغه سره ما دا کار یې زده کړو. او دا کار چې کوم دی مخکې به چې کوم دی د ښار کې ډېر زیات و که نه، دا به چې کوم دی زما پلار به خبره کوله وي هغه وخت کې پاکستان و دا دغه خو ټول یو که نه، دا برطانیه و دلي نه به خلکو لوښي راوړل، د یو ځای نه د بل ځای نه دا موږ چې سپینول او جوړول به. بیا چې کوم دی د ښار اندروني ښار خلک چې کوم و دا پوه شوې د اصلي ښاریان چې کوم دي که نه، دیو به چې کوم دی دیو به دا لوښي چې کوم دی لوریانو له په ودونو کې ورکولو، چې کوم واده به بعد د دې نه بغیر به هغه نامکمل و چې دا لوښي بیا ور نه کړه مکمله به دا به خامخا چې کوم دی دا به ډیمانډ هم خلکو کولو چې یاره زما د دغه له به دا لوښي به خامخا کوئ که نه. دا د تانبې کار و، دا به بیا چې کوم دی هغه به استعمالېدلو، هغه به خرابېدلو، راتلل موږ به سپینولو. به دا کار روانو ورو اوس هغه کار چې کوم دی ختم شو. لوښي خلک راوړي او خرڅوي، پوه شو بازار خرڅوي، هغه واپس دي پنجاب ته واپس دغه کېږي، واپس هغه تانبه خو ضایع کېږي نه، مله تانبه ترې جوړېږي. خو لکه د دې لوښو استعمال کې کمه شوله. او بس خاص خلک ما خو درته مخکې نه مو ویلې چې دلته خاص خلک استعمالوي. دا د غریب سړي د وس نه بار شو، پوه شوې.